یوتدا ویما چتاسو د پاکستان خلاف د افغانستان خلاف روس سره ملو شوی روس تعالی والا شو د پاکستان خلاف د افغانستان خلاف د امریکای سره ملو شوی امریکا تعالی والا شو شکست خور این بینه ده سند شکول غشه ده چه چرد دوار کروز یاد تشد شد اوسا ده پی ڈی ایم نمبر ده آبر او رس وی کدا الیکشن پوستون شو کدا الیکشن پوستون شو نو ایز ده پی ڈی ایم نو زمان یا لکا خویو قسم پی ڈی ایم کی ده یو صادر او یو جور سپلای بسترخ کی بیوان چه وزی نو پتا سو سو دنیا و دانه ده چه دانه ده دو من اگه که خبری کهی زو من ده چار سدین دی خبل ورکرانو تو دایم ما شا اللہ و دو من اگه تعداد که ناستی نن نا انزمش کارا مخی شر کارا مخی لس کسان با من سرنو و من چه تحمد نده بیانو ده من ده بیان پا دی میدان که ولارو اصد کسر سیف صدر و اوزه جنرل سکریوم پا دی کسو که بگرزیدو نن و یو ویلیش کونسل که چه پتاو لگی نو دم را گٹا چر سکی گی زا تاسوائی چی دا نشنلیان دیزا دی خپل مرگو تیم چی نشنلیانو بسی خبری مکہ ہوتا ولی چی دا نن من سر کم ولاد دیگا پس وقتی نشنلیانو خودی یو بی جنر اوز من سر ولاد دیگا زا دا ایمل نیو تا پوس کو چی دارا تو ویا دارا تو ویا چی دا تا تم رگاڑو کوپا کو سر گرزی تو تم رکاڑو ٹھوکا کو سرکر زی نو دا تا تا خطرہ دا اوکر تا تا اخپل خلق بانے پریشار چی اخپل خلق دا بانے در جو تا میں چار سادہ کی پلا خطرہ دا وطا جی من خلق چار سادہ دا آگا دیو دارا کزین اپا من جا خبر اکاو چی تو پونے تو پن لے دیو دا پتا ایسا چل شوی دیو دا تشا دوڑا دا باو دا سنگا چی دا اخپل اشارو کی دیوے لی تو دبا چاہ خان دا عدم تشدد دا فلسفی زان مالک کرد گرزی پا دم رکاڑو کی اٹوپا کی گرزی اول خدا ہوئے جی چاہ پسی کرد دو ایمہ خبر دا وہ قسل ہے گرزی زیو خبر کو چی من خو دا انبی دا عدم تشدد دا فلسفی خبری اوری دلی دی من دا باچا خان دا عدم تشدد اوری دلی دی دا آغا سیاست سرم اتفاق کرے دے او کردے کرے خدا آغا عزتم کرے دے خدا یو خبر کو ما ایمان تا چی کنر دا سرم در غشماری جلسی بو کپا عدم تشددی کے تابداری کپا سوکی کے راتا قبول دا کپا کوتا کی کے تیاری او کپا ٹوپا کی کے نو دام سے مندر نو خبر بکو من دا خبر کے دا عدم تشدد او کے تشدد دا سمرا خبر میں چوکی ہر سدا من قبول دی خوی او خبر دا اعلان باتا کی اعلان باتا کی چی پا سوک دا که پا ٹوپک دا او که پا کوتک دا زکا چی ممتارا دا عدم تشدد خبر آوری دلی او ما دا دخپل کوم ما دا دین پختنو ما دا دین او جوانان مخدا سرد دا ٹوپک گرسی دو ما دا شرم ما بس نگا دخپل کوم دخپل نو جوانان پا منس کی پا دوم رگاڑو کی چگرز ماو ٹوپک میرا دست دی نو دا دیست مات دا چاند پارا میرا دست دی بلا خبر از کو پا پی ڈی ایم کی
د پی ٹی آئی نه علاوه په پی ٹی ایم کې چې تا د دې کومو پارټو خلاف سیاست کړی دی نو ته کوم له جواب ورکړه تا ټول عمر ملا پسې خبرې کړې ټول عمر تا ملا پسې خبرې کړې نن خبره واضحه ده چې مخکې دې غلط ویلې وو که اوس غلط ویلې دا تپوس وکړي چې تا ټول عمر ملا پسې خبره کړې ده نو یا دا وایه چې آ خبرې مې غلط دي یا دا وایه چې اوس به غلط یم تا ټول عمر پنجاب پسې خبره کړې ده که ته اقتدار دپاره خلک جذباتي کې که ته اقتدار دپاره تا طریقې کې نو دا خلک نن خلکو کې ډېر زیات عقل او شعور راغلی دی په دې خبرو کې نه راځي اوس خبره بله ده تا ټول عمر پنجاب پسې خبرې تا ټول عمر نن ته په پی ڈی ایم کې ناست بله پالیسی وا موږ دا نه وایو چې تا غلط کړی دی خو دې ومنه چې زه د پاکستان لپاره پنجاب سره ولاړ یم او کنه بیا الیکشن جنرل الیکشن کې ته بل ځای کې بیا دا خبره کې نو کوم ته دا خبره یاد ده تا ته به دا خبره را یادی چې هغه دې څه کول زه دا وایم چې موږ په کار چې خپل کارونه خپل سیاست خبر امن طریقې سره وکړو موږ د باچا خان د امن فلسفې سره موږ اتفاق وکړو خو چې داسې عمل خان کوي نو دی به دا خبره کوي چې بھائی هغه فلسفه ما پرېښې ده نو بیا موږ ته هم قبوله ده خو دوه خبرې نه کېږي چې ته کې یو څه او وی بل څه او بیا د خپل قوم مخې ته دې دومره ګاډي او زه دا وایم چې عمل خان دا موجوده ډنډه چې ته په دې کومه ډنډه سوې دومره تکړه ډنډه کړه دا د دومره او دا د ډیر وخت نه دا کسٹمر نه اٹک نه پاتې دا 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 ته چې په کومه لار رواني زه درته دا وایم چې تا ټول عمر د پی ڈی ایم دی پاټو پسې خبرې کړې دي د سیاست دا انداز پکار دی چې کچری ته نن د پی ڈی ایم دی پاټو سره ناشتي نو پکار دی چې ستادار یو چې خپل قومم ته فیسبول شي چې تا څه خبرې کړې دي تا سره دا غیلا دي او کنا دومره لار بریدا دومره لار بریدا چې سبا در کې خبرو کولو ګنجای شي دا ګنجای شي بریدا د پښتنو د اجري او د جماعت د ملک وزا او د نر خموزا زدا ویم چې مونږه بد بایچاری او د امن سیاست خو چاله د وایلنس او د بدماشۍ اجازه هم نه ورکړو زه دا وایم نن د خپل ورکرانو سره زه خبره کوم چې مونږه ټول عمر خپل ورکر ته دا خبره کړې ده چې تاسو به د چا باره کې غلطه خبره یا بیزتی بیزتی خبره به نه کوم خو ما وختي کوارډینیټر سره دا خبره کوله د چارسدی فیدل کاسترو د کیوبا وی چې ما په کیوبا کې انقلاب راوسته دي پښپاړه سره کسان او کبیا د انقلاب ضرورت نو په اتو کسان یې راولم نزه دا وې اسد کیسر سے په خبره کوي د صدر او جنرال سیکریټریو من سره په چارسدا کې کرنل نام سیفتی یا منظور سیفتی بل ټوټل لس کسان نه و نو وختي د ټولې چار صدې کوارډینیټر د یو کسان راغلی نو مونږه د الله په فضل د پاکستان طریقې سات انقلاب په چار صدې کې راغوست نن خو ما سره په دې ورکوټي ویلج کونسل کې دومره خلک ناشتي مونږه خو په لس کسان چې په ډیسټریټ کې وو نو عظیم هم چې نارامستي وو چې زموږ مقابله سره نشي کولی اوس به را سره سو خبر ادا دا چې موږ خپل ورکر ته سترګې ټیټې سو د پټې د اصول خاطر سمرګري موږ کړې دي
من ده باٹه اصول من ده باٹه اصول نشمات کم مرگری شی من نزی من تا پی خبگانی من تا ده باٹه اصول عزیز دی من تا انصاف عزیز دی من تا ٹرانسپرنسی عزیز دا من تا آنسٹی عزیز دا من گا ده کرپشن خلاف لہذا ده پاکستان تحریک انصاف لیڈرشپ ده خپل ورکران مخامخ ولار دی او انشاءاللہ دا هغه پارٹی دا چې په دې کې ورکر منسٹر هم وي په دې کې ورکر چیف منسٹر هم وي په دې کې ورکر گورنر هم وي مونږ په حیثیت ورکر د دې درد نه تیر یو ځکه نن د راتلو حضرت کیدر صاحب زما خاص کر د راتلو پیغام دا دی وی دی بوی دی خو خیر نه وای چې سپورې او کپورې به شریک وي زه نن تاسو ته دا وایم چې نرم او که سختې به شریک وي ان شاء الله ان شاء الله اسد شاہ صاحب راغوار اسد